السلام علیکم درنو ودونکو، هیله ده چې ښه اوسئ. طالبان د خپل حکومت د رسمیت پیژندلو په تمه، خو نړیوال بیا د خپلو ژمنو د عملي کېدلو په تمه دي. دواړه لورو ته ښایي مسؤلیتونه او مجبوریتونه هم پر مخ پراته اوسي. طالبان وایي چې د نړۍ له لوري د دوی د مشروعیت د نړیوال مشروعیت پر پیژندلو کار روان دی، او ډیر ژر به دغه لړۍ پیل شي. له ځینو هیوادونو له استازو سره هم لیده کاته شوي دي، حتی د ځینو هیوادونو استازي هم کابل ته راغلي دي. خو نړیوال بیا د دغه څه د منلو په بدل کې د طالبانو کړنو ته په تمه دي، او وایي چې طالبان باید هغه ژمنې عملي کړي چې له نړۍ سره یې کړي دي. په ټوله کې نن موږ پر همدې مسلې غواړو چې بحث ولرو. د طالبانو په رسمیت پیژندلو ګټې چا ته؟ طالب که نړیوالو ته هم؟ او ظاهرا هغه شرطونه چې د ښځو حقونه، د بشري حقونو مسله، د انجونو مکتب ته تګ، او یا هم په دې وروستیو کې پر مسون ډول باندې بهرنیو کسانو او یا هم هغو افغانانو ته چې هیواد پرېږدي دوی ته باید په اسانه او معصومه ډول باندې زمینه برابره شي، دا په اصل کې رښتیا هم هغه شرطونه دي چې نړۍ ورته ژمنه ده او د تحقق په برخه کې هڅې کوي، کنه دا ظاهري غوښتنې دي او پټې غوښتنې لا چاته نه دي څرګندې چې امریکا یا نړۍ چې په راس کې امریکا ډیره غوښنه برخه لري، نو څه غواړي له افغانستان څخه؟ د خپلو ګټو تضمین او که دلته د افغانستان په پرشتو باندې د دوی د ونډو پر سر لابیګری. دا او دې ته ورته نور مسایل به نن په خبر او نظر کې له خپل درانه میلمه ښاغلي ډاکټر صاحب میرکي سره بحث ولرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. ډاکټر صاحب سلام، ستړي مه شئ. خیر شي ورور، مننه. د رسمیت پیژندلو مسله، طالبان له هر بل وخت څخه په دې تمه دي چې د نړۍ د رسمیت پیژندلو لړۍ پیل شي، خو نړیوال لا هم پر همغه پخوانی دریز باندې ټینګار کوي چې د طالبانو عمل او وینا باید په عمل کې ثابت شي، او دوی باید هغه ژمنې چې له نړیوالو سره کړي دي هغه عملي کړي. څومره تمه شته چې دغه لړۍ د زر پیل شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، خپل درناوی سلامونه ټولو ته وړاندې کوم. دا باید درس کوم چې دا چې څه وخت کېږي طبعا څوک نشي ویلی څه وخت به دوی وپېژندل شي په رسمیت باندې، اما نننۍ نړۍ فرق لري نسبت هغه نړۍ ته چې شل کاله مخکې وه. شل کاله مخکې د نړۍ حالات، جیو استراتیژیک مسایل چې وه، هغه ځان ته او نن زمان چې ده دغه منطقه چې ده ډېر خاص اهمیت پیدا کړی ده. د 1990 کال نه را په دې خوا ډېر شنونکي په همدې باندې لیکنې کوي چې ګواکې هر چا چې دغه منطقه چې دغه سیمه چې د افغانستان سیمه جمع ورته منطقې نږدې سیمې چې دي دا هر څوک کنټرول کا، نو دوی ډېر لاسته راوړنې لري، دا لوی قدرتونه. اما دا هم باید په یاد ولرو چې دلته بعضې دغه دي دا دغه دي ډیمانډز دي په اصطلاح خواهشات دي د نړیوالو لخوا. نړیوال څه مانا خو دي د امریکې لخوا، امریکا خپلې بانې لټي، بعضې خبرې به تر یو اندازې پورې مشروعیت ولري، خو اکثره چې دي د دې لپاره چې خپله ماته په یو ډول نه یو ډول سره پټه کا، یو د دغه د ولو پوزه ځان ته کېږي وانې او نخرې لټوي چې نه داسې ونه کوي داسې نه کوي. په عین حال کې باید ارز وکړم چې طالبان هم چې دي دوی هم باید حکمت نه کار واخلي. دا مسله چې ده د یو ګروپ نه د یو سازمان نه ډېره غټه ده، د افغانستان د خلکو د آیندې، د افغانستان د خلکو د ژوند و مرګ مسله ده. دلته باید د حکمت نه کار واخلي. صحیح ده، زور ورکاره که جګړه م ورسره وکړه دا خبره ختمه شوه. اوس تاسو چې یاستئ دغه زور ازمایي یا فرضاً زور ښوونه باید ونه کړئ. دلته باید یو ډول سره ائتلاف وشي. ائتلاف په دې معنی چې یو جوړجاړی د افکارو، جوړجاړی د بعضې اعمالو کړنو چې د خیر د ملک، د افغانستان د خیر لپاره تمامه شي، او همدارنګه هغه مثبت انځور چې نړیوال غواړي د طالبان ولري هغه مثبت انځور خپل ښکاره کا. نو د دې لپاره چې ده نه یوازې چې د نړۍ لپاره، خو همدارنګه په داخل د مملکت هم ځینې ناخوالې دي چې دې باندې باید کار وکړه.
او هغه نظم په اصطلاح او هغه پلان چې باید موجود وي هغه پلان نشته، ځکه اساسي د هرې کړنې لپاره باید زه ارز وکړم چې هرې کړنې لپاره دلته یو پلان باید موجود اوسي. کله چې یو پلان وي شي کې موجود نه اوسي، بیا تل نیمګړتیاو سره مخامخ کیږي، ناکامۍ سره سره مخامخ کیږي، او هغه ډول سره تقاضا چې د خپل دغه نه د هیله چې د خپل ځان کتاب کتاب وکړه هغه نه کیږي، ځکه پلان باید موجود اوسي. د پلان په اساس باندې باید هغه کړنې چې پلانونه یو عمل چې غواړي سرته ورسي، یو حکومت، یو تنظیم، یو ګروپ هغه باید وکړي. دقیقا میرکای صاحب لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه چې دقیقه نیټه نه ده معلوم چې څه وخت به نړۍ دغه لړۍ پیل کړي، ولې قراینو ته پکتو او حالاتو ته پکتو څه تمه کیږي ستاسو په نظر چې نړۍ به د مجبوریت له اړخه که د مسؤلیت له اړخه کله او کوم مهال دا کار شروع کړي؟ دومره به مسؤلیت زه وایم نه لکه مجبوریت چې مجبوریت په دې معنا چې دوی تاریخ ته ګوري. تاریخ ته که موږ او تاسو شل کاله وړاندې فکر وکړو، کله چې د شوروي اتحاد ماته وخوړه ووتل، دلته پس دنیم کالونه یو انارشي منځته راغله، او پس دغسې انارشي نه طبعا دغه خبره یو ګډوله د تورېستو ګروپونو په افغانستان کې شروع سره نه طالبان هغه دی ټول پاک کړه، خو نتیجه یې موږ ولیده چې ځینې واقعات اوس د چې په نورو باندې وتړل چې اصلا طبعا د هغه تاریخشه ځان ته بحث چې ضروري نه ده چې دوی تشریح هغه صحیح اوسي، خو هغه هر څه چې وسوه هغه ته دوی ګوري او د هغو نه زده کړه باید وکړه چې ګوري که دا منطقه پرېږدو دلته دغسې لوږه سي، دلته بدبختي سي. هر څوک چې د دې بدبختي د خلکو وویني، د دې د بدبختي نه غلطه استفاده کوي او امکانات دغه د انارشي منځته راځي، د جګړې منځته راځي، تروریزم منځته راځي، هغه ګروپونه چې خدای نه غواړي چې یو ډول سره دغه ناامني دلته منځته راشي، هغو لپاره دا یو ایډیل ځای افغانستان. نو د دې لپاره غرب هم خپلو ګټو ته ګوري او یو نه یو ډول سره یو دغه نتیجې ته شاید ورسي. ممکن یو دغه موقته دغه وایي چې دې میاشتو پورې پېژنو، د ما په نظر بالغه بیا دوامداره پېژندل ګوه دغه کړو اعلان کړو یا رسمي پېژندنه اعلان کړو، یو ډول سره یو څه به وکړه، ځکه دلته پوهېږي دی هېڅوک دلته نه چین نه روس نه نور دلته انارشي په دې منطقه کې نه غواړي، ځکه دا د دوی په نقص هم ده، نه یوازې د افغانستان د خلکو بس بل د سیمې د هېوادونو او د نړۍ والو هېوادونو په زیان باندې تمامېږي. بله، د طالبانو د اسلامي امارت بهرنیو چارو سرپرست وزیر هم همدې مسئلې ته اشاره کړې چې ګویا نړیوال که دغه ډول فشارونه جاری وساتي نو دا به د هغو کسانو په ګټه وسي چې نړۍ ته ګواښ پېښولی شي، یعنی هدف یې د ترهګریزو ډلو مسله ده، او دې ته هم اشاره کړې چې نړۍ دې دغه ناکامه ترخه تجربه بیا نه تکراروي. البته هغه څلور کلنې یا پنځه کلنې واکدارۍ ته یې اشاره کړې. دقیقا که نړۍ دغه فشارونه همدغه ډول جاري وساتي، دا به د چا په ګټه وسي او د چا پر تاوان؟ بعضې اوقات سړی چې ده ویلی نه سي، که نه بعضې اوقات چې ده یو حالت چې منځته راسي، هغه حالت چې دغه مملکت په ګټه باندې وي، مثال د افغانستان په ګټه باندې وي، دلته بهرني قوه ووته او هر څه وشوه، ماته یې وخوړه او افغانستان یو سیاسي ډول سره مستقل سه، خو دلته لوی قدرتونه بعضې اوقات سټیبیلیتي ارامتیا غواړي، بعضې اوقات چې ده یو ډول سه انارشي غواړي د غټو اهدافو لپاره. د غټو اهدافو لپاره انارشي دا معنا لري چې دلته به نارامتیا ته ضرورت شته چې موږ دغه دغه ګروپونه دې خواته سوق کړو، دې خواته سوق کړو، هغه لوی دښمنان چې موږ دي یا فرضاً هغه سیالان چې موږ دي لکه روس، چین، هغه هغو کې دغه شخړې داخلي شخړې منځته راوړو، هغلته نارامتیاوې منځته راوړو. نو د داسې حالت لپاره، دغسې هدف لپاره دوی ضرورت لري یو ډول سره نارامتیا، یو ډول سره انارشي یا نیمه انارشي ته ضرورت لري په هېواد کې، ځکه هلته بیا کوئ چې لکه وایي اوبه خړې که مایانو نشه، داسې حالت راځي. اما غیر له هغه نه که هغه لوی هغه هدف په نظر کې ونه نیسو، دا هدف په نظر کې ونیسو چې استیبیلیټي و ارامتیا او دغه عدم د انارشي چې دا لري چا په ګټه ده، دغه ارامتیا او استیبیلیټي د ټولو په ګټه ده، ناامني او دغه په اصطلاح انارشي سیاسي او اقتصادي او اجتماعي انارشي د سیمه ییزو هېوادونو په نقصه، د افغانستان په نقصه، او الټیمیټلي د
د دغه په نوسته د اروپا او د امریکا خصوصا په ځنګړي د اروپایانو په نوسته اروپایان چې دي دغه د عراق د مهاجرینو نه نیولې وروسته فاصله د لیبیا مهاجر سو اوس د افغانستان په ډله ډله روانو شي اروپا ډېر نارامه ده. دی نه غواړي نور مهاجرو ته ظرفیت لري او نه یې غواړي خپلو ملکونو کې. نو دوی هڅه کوي چې یو ډول سره ارامتیا دلته منځ ته راشي چې هغه خپل اهداف چې ده په ښه ډول سره مخ ته بوځي او نورمال حالت ولري. خو غټ قدرتونه لکه امریکا دا دوی بیا خپل هغه خپل اصلي اهداف چې د هغه ورته مهم دي او نور ټول پیسې افزارو دغه حتی خپل اروپا ته هم د پدې سترګه ګوري. ښه، د افغانستان د قضایاو په اړه نو دوه نظریه، یو اروپایي او یو هغه هیوادونه ګویا چې نرم مزاجه دي او د افغانستان د ستونزو د رامنځته کولو په هڅه کې نه بلکې د جوړښت په هڅه کې دي، او بل هغه هیوادونه چې په راس کې امریکا ښایي اوسي هغه نو بیا د افغانستان لپاره سکه داسې خوبونه ویني چې دلته باید جنگ جګړه اوسي، حالت خراب وي تر څو خپلو موخو ته ورسیږي. دا دوه نظرونه په نړیوال سټیج کې بیا څومره زورور دي او څومره کمزوره دي؟ یعنی کوم نظر پر کوم بل نظر باندې څومره غښتلی ښکاري؟ خبره داسې ده چې دغه ته متل وایي زور ته پوله نسته. دغه داسې ده چې هغه قدرتونه امریکا چې په راس کې او هغه سره نږدې متحدین دي، د قدرت خلک دي، دوی نظامي قوت لري او دوی ستر اقتصادي قدرت لري. داسې اقتصادي قدرت لري چې ملکونه د لوږې لاسه د هر څه نه بې برخې کوي، لوږه راوستی شي، قاطي راوستی شي، انزوا ته مجبوروي، اقتصادي او اجتماعي او سیاسي دغه ته انزوا ته ملکونه مجبوروي. هغه حال یعنی ټول دي وسیلې افزار دي استثمار لري، دي استعمال لري، دي استعمالوي شي. یو دغه چې دي قدرتونه چې دي دغه لپاره ستر هدف مهم دي او د دې نن سبا سره چین دي لپاره ستر هدف دی. چین دغه په سال چاینا سیکن تل دغه دی استرالیا سره چې پک کړی استرالیا او انګلستان دوی په کړی دی هدف اداره چې چین پهونه یو ډول سره کنټین کړي دي په ژبه باندې. خو همدارنګه په هرې خواته چې هغه پلان چې دوی پس نولس سوه دونیم کلو درلودل چې هغه عبارت له دغه نه ده د داسې حالت به یې راوړل شي چې بل سوپر پاور یا زبر سوپر ځواک چې ده منځته رانه چې امریکې سره سیالي وکړی شي. نو د دې لپاره دوی هر هغه څه کوي چې خپل اوږدمده ته هدف ته د رسېدو لپاره مرسته ورسره وکړي. تاسو خپلې خبرې مه هیروئ، بښنه غواړم، یوه لنډه دمه لرم بیا راګرځم. هر چېرته چې یاست درنو لیدونکو کیدای شي له موږ سره په ټولنیزو پاڼو کې شریک شئ، موږ هلته تعقیب کړئ، وګورئ پوښتنې تبصرې نظرونه هم راسره د فیسبوک په پاڼه او د ټلیفون په کرښه هم کولی شئ راسره شریک کړئ. نو هر چېرته چې یاست ستاسو ملتیا غواړم، بیا راګرځم. نوریدونکو بیا هم ستړي مشي. میراکای صاحب، طالبان وایي چې نور فشار مه راوړئ او که دا فشار دوام وکړي نو دا به د هغو ترهګرو یا د هغو کسانو په ګټه اوسي چې نړۍ ته ګواښ پېښولی شي. خو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په وروستۍ اعلامیه کې راغلي چې د ښځو د په ټوله کې د بشر د حقونو او نور مسایل دوی ته خورا ارزښت لري او له هرې لارې څخه به دوی ګټه پورته کړي. ملګري ملتونه هم وایي چې د انجونو د تعلیم مسله باید
د طالبانو د رسمیت پیژندلو په برخه کې یو اساسي شرط باید وګڼل شي. یو خوا د فشارونو د نه راوستلو غوښتنه او له بل اړخه بیا پر همدو غوښتنو باندې ټینګار. وضعیت کوم لوري ته بیایي ستاسو په لور؟ دلته خو چې ده د دغه مسله باید نه وي چې یو خواته یو نفر رسۍ کش کا بل بل خواته رسۍ کش کار یو چې پرېښودی یا زور یې وکړه هغه به دکړه. دلته باید یو راشنل په عقل په استدلال باندې برابر کار وسي. طالبان چې په موږ باندې فشارونه وارېدوي رښتیا وایي، خو په عین حال کې غیر دي چې نړیوال وغواړي که ونه غواړي. دا له افغانانو حق دی، د افغانانو نجونو حق دی چې تحصیل وکړه، د افغانانو د نارینهو حق دی چې تحصیل وکړه، دا همدارنګه د هغه حقوق انساني، حقوق بشري، حقوق چې دي، دا که نړیوال په موږ باندې فشار واردي که نه واردي، دا موږ خدای راکړي حقوق دي، داسې دی دې ته باید درناوی وشي. نو بیا میرکای صاحب، پوښتنه دلته رامطرح کېږي، مخکې لړۍ نه ده. بله، بخښنه غواړم، پوښتنه بیا دلته مطرح کېږي چې طالبان ولې پلمو ته، د نړیوالو پلمو ته زمینه برابروي؟ لکه څنګه چې تاسو ویلې، دا د هر وګړي حق ده چې تعلیم، تحصیل او کار وکړي، خو طالبانو دا کار ونه کړ. یعنی یو ډول لاپلاسي ډول یې پلمې طالب امریکا او نړۍ ته ور په وړاندې کړې. طالبان ولې داسې په اساسو شرایطو کې داسې کار کوي؟ پر سیاستونو باندې نه پوهېږي او که نه، خدای مه کړه، قصدن او عمدن د نړیوالو د غبرګون لپاره سکه او یا هم د چا په لمسون باندې دا کار کوي؟ زه خو په دې کې چې که نظر وکړم، ما په حدس وهلي البته، اما ال درې شیان ستاسو یار که درې واړه امکان لري په دې کې زه دغه نه کوم. اما خبره داسې ده چې دوی بله چاره نه لري، بلکې او لومړی هغه ده چې دوی حق وي، د ملت حق وي، هغه پوره کړي چې هغه د ملت که تحصیل هم کوي ملت حق لري، که دغه لوړې زده کړې کې ملت حق لري. که موږ د اسلام مقدس دین ته رجوع وکړو، دغه دومره اسلامي ملکو کې ښځې او نارینه سبق وایي، پرمختګ کوي. موږ د غونه څه دغه یو اضافه یو په دغه کې په اسلامیت کې، هغه مسلمانان یو مسلمانان یو، نو دا نخری دي، دا ځای نه نیسي چې ودلې چې موږ داسې وکړو، هله چې داسې وکړو دا شی نه دي جوړ. داسې نه شي کولی. مثال ته یو غریب مملکت ته ده، یو غریب مملکت ته پاره تاسو دوه پونتونه دی، دغه لپاره نه شي چې د ښځو پونتون دي، نارینه او پونتون صحیح ده، د ښځو پونتون جوړ. څومره ښځې پروفیسران لري؟ یا فرضاً دغه دفتر جوړ دی، د ښځو دفتر دی، نارینه او تاسو څومره فنډنګ لري؟ دا خیالي کارونه دي. دې ته باید پایټکی کړي. دلته لږ ریالستیک حقیقت باندې تړلی فکر وکړه. دلته باید خپلو پالیسیو یا حزبي پالیسیو باره کې فکر ونه کړه. دا افغانستان د ملت مسله ده، او دغه کلتور دی، دغه حزب و حزبازی و دغه موږ باندې له څلوېښت کاله په یو نه یو ډول سره تعمیل شوي دي. د ګروپونو په خواکه باندې ملت باید ځوند وکړه. الان چې ګروپونه باید د ملت په خواکه عمل وکړه، دغه ګروپونه د ملت دغه دي خادم باید اوسي، نه دا چې ګروپونه ملت وایي چاله داسې نه شي کوی، داسې نه شي ګرځېدی، دا باید دا وکړي، هغه وکړي. دا خو چې ده ملت خو چې ده غلام نه ده د کوم ګروپ. ملت چې ده حق د نظر لري، حق د ژوند لري. هیڅ حکومت په شمول دي د طالبانو حکومت حق د دی نه لري چې د افغانستان په خلکو باندې تحمیل دغه داسې حالات راولي چې دوی هغه انساني او هغه اسلامي دغه نه ازادیو نه دوی بې برخې کړه، او هغه څه چې دوی خدایي ورکړي حقوق دي هغه ځینې ایسته کړه. دا چې وایي چې موږ د دې صحیح ده که لوجستیکي مسله منم. بله، لوجستیکي مسله ده، دغه امکانات نسته دارم. اما په عمومي ډول سره دوی باید خپلې پالیسیانې واضح کړي. یو اړیکه لرو میرکای صاحب، شکریه خور، موږ سره په لیګه کې ده. ګورو چې خورکۍ څه لري موږ سره په خپرونه کې. سلام، ستړي مه شئ. سلام علیکم تاسې ته او تاسې قدرمن میلمه ته. علیکم السلام خورکۍ. زه د امریکا نه غوښتنه لرم چې دغه بې ثباتۍ کې زمونږ هېواد ته خوشي کول ډېر یو غټه ضربه زمونږ هېواد ته ورکړې ده، او پرخصوص دغه ښځو ته چې ډېر زیانمن شوي دي. او زه د امریکا نه غوښتنه کوم چې څنګه چې زمونږ هېواد په بحران کې پرېښی ده، او دغه بحران به
خاتم کی او دا مشکل د خزی چې دا په حل کی او انجونی په مکتب تلاشی او ما دا خپنه د خدای دی او چې ما دا ازي واوري ښه معنی دا کور مودن خورکی میرکای صاحب وګورئ د تیر شل کلن حکومت کې تر ټولو زیاته ونډه ګویا په حساب باندې اوسني حالت په پرتله او ډیر حقونو ډیر ناری سوری ډیرې مرستې د ښځو په برخه کې وشوې او کیدلې او خصوصا له 2014 کال نه وروسته چې ډاکټر صاحب غنی په واک ورسېده نو د ښځو برخو ته یې لا ډیره پاملرنه وکړه. وزارتونه، موینان، دیوالیان او موینان یو ځانګړې څوکۍ رامنځته کړه. دې ته ورته حتی په ناحیو کې یوه ښځه وټاکل شوه. بیا هم د نړیوالو دا غږ و چې د ښځو حقونه په افغانستان کې تامین نه دي. یوه خو که په کلو بانډو کې موږ سر ور ښکاره کړی و نو رښتینې هغه ښځې چې حقداره وي هغه له خپلو حقونو څخه بې برخې پاتې وي. په ټوله کې باوجود د دې چې کار ورته وشول د نړیوالې ټولنې له لورې د ښځو د حقونو مسله تر آخري نیټې پورې یادېدله چې حکومت ورته پاملرنه نه ده کړې. فرض که چېرته اوس د نجونو د ښوونځیو مسله مطرح نه وه او طالبانو دا هر نجونې پریښې وي دفاترو کې ښځو کار کړی و، آیا د نړیوالو دا پلمه به له منځه تللې وه چې ګویا ښځو ته تاسو حقونه ورکوي؟ نړیوال چې دا ګوري که موږ او تاسې د پس له 18 قرن را په دې خوا وګورو د غرب څه قدرتونه چې منځ ته راغله 18 قرن په مسلمانانو باندې تل یو دغه معیارونه کېښوده. که تاسې داسې وکړئ منګ تاسو سره هي اړیکې کوو، که داسې وکړې منګ تاسو سره جګړه نه کوو، که داسې وکړې موږ سره تجارت نه سره کوو کې نه کوو. دا یو تاریخي بحث ده د دې لپاره چې دغه تاریخي شواهد موجود دي. دا چې د ډاکټر غنی د واکمنۍ په دوره کې د واکمنۍ په دوره کې فقط یو سمبولیک شان و. یو ښځې څو دانې دفترو کې کېنوه او په افغانستان نیوي فیصده ښځې په بمبار لاندې واچوه. په کلو باندو کې چې دي ښځې ټولې تباه کېدې، وژل کېدې، هغه په حقوقو کې نه حسابېده. د هغو بچي چې مړه کېده، د هغو مېړونه چې مړه کېده، هغه اصلي پوښتنه هم همدغه ده. امریکای صاحب بښنه غواړم، اصلي پوښتنه هم همدغه ده چې تر ټولو هغه لوی حق چې د ژوندانه حق ده، هغه به له ښځو څخه په کلیو بانډو کې له نجونو څخه له ماشومانو څخه اخیستل کېدل. خو دا چې دفتر ته باید ښځه لاړ شي، دا چې هغه ظاهري حقونو ته باید ورسیږي، نړیوالې ټولنې پر دې باندې ټینګار کوه. اوس اصلي پوښتنه دا ده چې له تعلیم څخه محرومیت دقیقا چې د نجونو محرومیت ده، دا یې حق ده چې باید ترلاسه کړي، یا په هغه چاپېریال کې چې دقیقا مناسب چاپېریال اوسي د ښځو کار کول ورته دقیقا چې د دوی حق ده، ولې شل کاله نړیوالو یوازې او یوازې ظاهري حقونو ته پاملرنه وکړه لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه؟ هغو کلیو بانډو کې چې قطعا د ښځو په نامه څه نه پېژندل کېدل، ظلم، تیری، زیاتی او بالاخره د طالب له لورې هم، د افغان حکومت له لورې هم، د امریکایانو له لورې هم د دوی حقونه ضایع کېدل، بمونه غورځېدل او یا هم چاودنې کېدل. دلته حقونه نه وه، چای د دوی حق نه غوښته، خو په ظاهري ډول په کابل او په مرکزونو کې بیا دوی حق وکړه. اوس پوښتنه دا ده چې بیا هم نړۍ همدغه ډول حق غواړي نجونو او ښځو په ټوله کې بشر حقونو ته؟ خبره داسې ده چې لومړی کار چې اوسي هغه دا ده، طالبان دي لومړی د دوی واضح غوښتنې معلومې کړه چې چی دي، هغه کومه مسایل کې دوی ورباندې بحث کړی دی دوهې په دغه کې په اګریمنټ کې، هغه دې واضح کړي. دغه په اساس دی وایي سمې په دغه م تاسو سره خوښه کړې ده، دا به موږ ادا کړو. وړاندې د هغه نه چې هر غوښتنې چې دي وکړه باید په صفر زر شي، هغه دا د افغانانو ژوند ده. نړیوال نه شي کوی چې افغانانو ته دیکتیت کړه چې په څه ډول دوی باید ژوند وکړه. یو دوهمه خبره دا ده، دوهمه اساسي خبره دا ده چې دوی د غرب چې ده دغه کلتور دی فیمینیزم چې د 1960 کلونو را په دې خوا دغه ګل په مخ کلتور دی فیمینیزم او ام جنس بازی دلته دومره دغه ده چې د امریکا د اروپا په پالیسۍ باندې دغه سترې اغیزې لري. نو دوی تقاضا دا دی دغه ان اتیکل بد اخلاقه تقاضا وي چې دی د یو اسلامي مملکت نه نشي کولای. راغلو دغو ته مشروع خبرو ته چې عبادت ته تحصیل نه ده، عبادت دغو مسایل نه ده، مکتب ته تک ده، هغه چې دی لکه تاسې چې ویلې حالات باید برابر شي. دا
داسې نه چې یو انارشي وي په انارشي کې ښځې لاړې شي هغوی ته بې عزتي ورسېږي دا ټول نظام ته بې عزتي کېږي او دلته مسؤلیت یې دغه چی ده د طالبانو د حکومت دوی باید ریالیستیک فکر وکړه په حقیقت باندې ولاړ فکر وکړه داسې نه شي کولی چې دغه شی چې موږ فکر کوو دغسې باید وشي دغه ټولنې ته وګوري خپل اقتصادي ظرفیتو ته وګوري خپل نور مشکلات ته وګوري د هغه په بنسټ باندې یو ډول سره کمپرمایز یو ډول سره جوړجاړی د افکارو د اعمالو باید وکړه داسې نه چې موږ خپل دغه عقیدوي مسایل نه لري سو یا پښتني مسایل نه لري سو بلکې خپل د دغه نه د حکمت نه باید کار واخیستل سي ځکه دلته بانی لټول کیږي ګورئ لکه تاسو چې ویلې چې دا کلونه راهیسې مثال توګه سره د غنی په حکومت وخت کې ښځې واخیستې موینانې وزارت دفاع کړې وړې وړې نجونې کیانې چې په دېرش کلو ته نه ورسېدلې دغه ګارد به ورته ولاړه سلامي به ورته لی موږ دا د پښتنو کلتور ده د افغانستان ملک ده دلته ښځه چې ده ځانته ځای لري نارینه ځانته ځای لري اما ښځه هم حق د تحصیل د ژوند لري لکه نارینه غوندې خو هغه معیارونه معلوم دي هغه معیارونه باید برابر کړه او هغه نړیوالو ته هم باید قناعت ورکړه لویه ستونزه دلته دا ده لویه ستونزه دا ده چې تل زه وایم چې تاسې کار اهل د کار ته وسپارئ که غواړئ نړیوالو ته قناعت ورکړئ با ظرفیته خلکو ته دنده ورکړئ چې هغه لاړ شي نړیوالو سره خبرې وکړه ضروري نه ده چې یو ملا وي افغانان چې دي مملکت ځینې ډک ده غیر ملا هم حق لري دې مملکت کې تېر حکومت دیموکراسي وه اوسنی حکومت ملاکراسي ده نه ملاکراسي من قبله وو نه دیموکراسي دلته باید دغه اوسي وسط اوسي یو نورمال حالت اوسي د افغانستان خلک حق لري که موږ تاسې ګورئ زه دا خبرې کوم بعضې خلک وچې هو ولا دا خبره وکړه طالبان باندې بد ولګېده د دې په ځای چې سبا په بد ورباندې لګېږي نن دې بد ورباندې ولګېږي ځکه ما خدای ته ورتګ ده حق ویلې ما تل دغه شل کاله چې ما طالبان ملاتړ هم کړی ده ما د حق په اساس کړی نه ده چې طالب به ما د کومې چوکۍ راواچي نه د دې چوکۍ په هوا لرم نه د کوم د بل شي حق ویل چې ده باید وشي او د خلکو حقوق چې دي ده د خدای امر ده چې حق باید وویل شي نه حق باندې سړی باید نه حق شاته ونه درېږي نو دوی باید نور خلکو ته هم حق ورکړه داسې نه شي کېده چې یو ماشوم به ولي دغه رئیس د پوهنتون یې کړه چې تر دوازده پاس وي نور استادان کته ولاړ وي دغه ټول اکادمیک سیستم ته بده سترګه کتل دي یا فرضاً دا وله پلانکی دغه اخوند دغه باید وزیر وي حتمي نه ده او داسې وایي چې موږ مبارزه کړې خو مبارزه د چوکۍ لپاره کړې که د خدای لپاره که د چوکۍ لپاره کړې خو امریکایانو سره به خبره کړې اخر ډېرې پیسې به م درکړي چوکۍ به م درکړې وای که د خدای لپاره هم کړې د ملت د غم پسې باید وګرځ تا دوی ته څوک سپینه نه وایي خلک ډارېږي ځینې خلک وایي چې هله ته ما به وخوري هلته خبره دا ده سړی به سپینه ورته وایي دا ته نه د یو ګروپ پورې اړه نه دي طالب به یو وړکی پسته دي د مملکت ته دلته دېرش پنځه دېرش میلیونه خلک ژوند کوي د دوی په ژوند باندې څوک لوبې نه شي کولی غلط کار ده خدای ته ورتګ لري ولاکه جواب ورکړي خدای که غلطي وکړه بله مننه کور مودن میرکای صاحب یوې بلې مسلې ته چې تاسو مخکې هم ورته اشاره ولرله یو خو به په سیمه کې د مخ پر ودو هیوادونو او یا هم د مخ پر وده اقتصاد د مخنیوي هڅه وي په دې شلو کلونو کې داسې ډېر راپورونه خپره شوه چې حتی د داعش د رامنځته کېدو مسله هم د ځینو هیوادونو په ځانګړي توګه د چین د مخ پر ودې اقتصاد په وړاندې یو خنډ دی چې دا پروژه ده او چې دا پروژه باید عملي شي د روسیې د امنیتي او سیاسي رقابت په توګه هم ښایي همدغه مسله مطرح اوسي چې امریکا دلته په سیمه کې د خپلو اهدافو په لټه کې اوسي او یو ډول دلته د خپل د حضور فزیکي حضور یا غیر فزیکي حضور لپاره څکه زمینه برابره کړي یو خدا مسله ده چې مطرح کیږي چې دا جنگ د افغانستان قضایا چې دومره کشاله کیږي نو دا علت ده دویمه خبر به از اینه کسان تحلیل کوي چې نه اصلا دا خبره هم ندی اوس جنگ اقتصادی جنگ ده خصوصا هغه شته چې په افغانستان کې دی هغه زیرمه چې په افغانستان کې دی یا هغه څه چې په افغانستان کې دی او تر اوسه لاس نه ده خوړلی اصلي جنگ د دې په ویش ده چې په ویش کې روسیه چین او امریکا په راس کې او تر څنګ بیا پاکستان هم خپل ځان غواړي دخیل کړي کله چې د طالبانو او د امریکانو خبره په دوحه کې روانې وي نو درې اړخیزه ناسته دوه ځلې وشوه چې دوه ځلې نور بیا څلور اړخیزه ناسته چې پاکستان هم ورکې دننه شو
هلته اندېښنه یا شکونه یا تحلیلونه داسې و چې دغه هیوادونه د افغانستان د ستونزې د حل لپاره څکه نه بلکې په افغانستان کې د راتلونکي د ونډې او د ویش پر سر باندې خبرې کوي چې څومره برخه شته د چا او څومره برخه شته د چا. دوه مهم بحثونه، یو د مخ پر ودو اقتصادي هیوادونو د مخنیوي لپاره څکه دلته جنجال جوړول، او دویم بیا د افغانستان د شته په اړه د ویش مسله. کوم یو رښتیا هم ډیر اساسه د امریکا او یا نړۍ یا هیوادونو ته، او تحلیلونه څه دي ستاسو په نظر؟ داسې ده چې ستر قدرتونه تل غواړي چې مارکیټونه جوړ کړي، تر یو اندازې پورې مارکیټونه وساتي، خو دغه مخه د هغو دغه ونیسي هیوادونو چې پرمختګ پکې ونه کړ. که موږ تاسو شلم قرن شروع ته لاړ شو، کله چې کمونیزم او نشنالیزم دوه ایدیالوژیانې منځته راغلې چې دلته مملکتونو پرمختګ کوه، خصوصا نشنالیستي نظریات موجود و چې پس له کلونیالیزم نه مملکتو غواړي په مخ لاړ شي. دلته د فلسفه د اسلامیزم چې د اخوان المسلمین په اساس داسې د انګلیس او د نورو لخوا ډېر پرمخ لاړه په دغه کې په اسلامي نړۍ کې. حتی مستقیم شواهد شته چې په 1953 کال کې د سید رمضان سره دغه مثال دغه سره د حسن البنا زوم چې دغه سره د امریکا رئیس جمهور سره وکتل، دا ټولې هڅې دې لپاره روانې وي چې دغه پرمختګ په درېمې نړۍ کې خصوصا په اسلامي مملکتو کې ضعیف کا. دلته خلکو ته وښي ستاسې دې نړۍ غم کې مه کېږي، خدای هغه دنیا درکړې ده، خدای الان موږ دې دنیا ته رالیږلي چې فضل وکړي. او اما دې لپاره دې دغه ایدیالوژي په خلکو کې دغه کوله د روزله چې خلک چې دي دنیایي شان پسې ونه ګرځي، پرمختګ پسې ونه ګرځي. اوس دا جګړه چې روانه ده، موږ تاسې باید هیڅوک پړ ونه ګڼو، هیڅوک دې دغه نه دي. هر مملکت حق لري چې په افغانستان کې لاس ووهي. ولې؟ ځکه افغانستان ملي ګټې نه لري، نه څوک لري چې د افغانستان ملي ګټې دغه کا تعریف کا. ځکه پاکستان هغه ده، پاکستان معلومداره چې هغه ملي ګټې لري، ایران ملي ګټې لري، امریکا نور ملي ګټې لري. یوازینی ملک مملکت په دې نړۍ کې چې ملي ګټې نه لري او د نورو د خوښې لپاره په دې خپل ملک کار کوي هغه افغانستان ده. که زما وړاندیز دا ده، اوسني طالبان حکومت هم دا ده، وروره که غواړئ صحیح ډول سره کار وسي، یو ګروپ د متخصصینو جوړ کړئ. تاسې نه چوکۍ غواړي، نه مو قدرت غواړي، هغه تاسې ځان ته وساتئ. د ملک د خیر لپاره خلک کینوي چې تاسې صحیح پلان جوړ کړه، دغه پلان په اساس باندې کار وکړي. تر هغو چې پلان نه وي، هرې خوا ته څوک خیزونه نه شي اچولی. هغه څه چې په تېر حکومت کې خورا زیات و، دا پلانونه شوه، دا متخصصین شوه، دا رون اندي شوه، دا د بهر نه راغلي پوه کسان شوه، ولې آخر کې نتیجه تاسو ولیدله چې نه پلان و، نه عمل و، او نه پوهه و، یوازې او یوازې ظاهري بڼه و بس؟ سبب دا و چې هغه متخصصین د غربیانو لاس کې و، یغوی ماشونه د غربیانو راتله، یغوی $2,000,000 د کال چې د امریکا او انګلیس ورکول. دا متخصصین چې باید بې معاشه لاړ شي، نه د چانه معاش غواړي، نه د چانه امتیاز غواړي، خدایي کار وکړه. دا متخصصین چې دین کې نه پیسې افغانانو، پیسې مسلمانانو مسؤلیت دی ورکړه چې هلکه تکړه سي، یو پلان جوړ کړي چې موږ ټولو په خیر وي. دا متخصصین سین چیزی د خپل دغه اخروی او دنیایي دغه لپاره ثواب لپاره پیسې صدقه جاریه باید کار وکړه، نه د دې لپاره چې خپل جوبونه ډاکه. هغه تېر متخصصین خو ډېر بې سوادان د دې ځای نه لاړه په نامه د متخصصین چې څوک چا دلته ولاکه په اشپز دغه کول ګمار لاړه، هلته پیسې متخصصین یې کار کاوه. ما لاس لاندې ډېر خلک دلته دغه نه پونتونه خلاصي چې یو دوه نوسي جمع کړی، هلته لاړه متخصصینو پیسې په لکاو ډالر جوړ کړ. زه وایم خلک دې راټول کا د داخل او خارج نه، ورته وایي چې وروره دغه موږ غواړو چې مملکت داسې شي. تاسو ته موږ نو معاش درکړو، ډوډۍ وچه لمده چې موږ خورو، تاسې به راسره خو یو ځای بستره بلرئ، نور هیڅ امتیاز نه لرئ. ټیکس موږ په خپله کې د خارج نه راغلی، هغه کسان کینوي د هغه نه خیر بیا وځي. که تاسې خلک راځئ چې جوبو ډکولو لپاره شي، هغه خو د 40 کاله راغلي جوبونه یې ډک کړه وتښتېده. د دې لپاره صحیح پلان په کار در ده. هیڅوک دلته هدف د دې لپاره نه دي، څوک چې طالبان دي ورخطا کیږي نه. دا متخصص چیزی دي چوکۍ نه غواړي، نه ضرورت لري. موږ په غرب کې کافي آرام ژوند لرو، ضرورت نه لرو چې هلته لاړ شو. خو موږ د خلکو د خیر لپاره غواړو کار وکړو.
خپل د اخرت لپاره غواړو کار کو، خپل ځان لپاره صدقه جاریه غواړو چې لاسته راوړو، دې خاطر غواړو خدمت وکړو، نه د دې لپاره چې زه کافي ډاکټرا لرم، دوه ماستري لرم، اضافه ډېر تاثیر په دنیا کې نشته، زه ضرورت نه لرم بل شي ته. الله تعالی خاصه مهرباني روانې کړې، همداسې نور کسان هم. اما څه چې موږ غواړو د دې بېچاره ملت لپاره چې د یو مړي ډوډۍ سیمري، دلته دې خلک نه وایي چې موږ اسلامي حکومت، اسلامي څه معنی؟ خو عدالت غواړو، اسلامي خو لکۍ ښکر نه لري، عدالت برابر کې دا اسلامي اسلامي ده. کور مودان، کور مودان ډاکټر صاحب، چې وخت مو موږ ته راکړه، مننه بنده اوسې تر نوریدونکو له تاسو هم مننه کوم. تر بیا هم په لویه بخښونکي څښتن تعالی سپارم، ښاد او بریالي اوسئ.